بسم الله الرحمن الرحیم. زمانم اکرام الله ده مسوات یونیورسيټي نه بي زوالوجي کړل او تاسو ته بچی ده د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم د طرف نه تاسو ته چې د جنرال ساينس چې د هغه ټیچ کوم. نو په جنرال ساينس کې موږ ته فتره الریډي فتره چې پای کې د ارګن سیستم دی. نو په ارګن سیستم کې اولنه چې د ډایجسټیو سیستم دی. ډایجسټیو سیستم موږ نظام هم ویل شو. نو پردر مونږ ډایجسټیو سیستم انډرسټاند کول غواړو. دا هغه لپاره مونږ له پکار د چې مونږ اول نه چې دا وپیژنو چې څه ډایجیشن. نو ډایجیشن څه ته وایي؟ نو ډایجیشن هغه پروسس دی ان وچ لارج کمپلیکس انسالوبل مالیکول از بروکن ډاون ټو سمال سمپل اینڈ سالوبل ون. که مونږ چېرته فوډ مالیکول خورو نو الریډي هغه مونږ ته پته ده چې هغه چې دی هغه کمپلیکس مالیکول دی. مطلب دغه د پروټین نه جوړي، کاربوهایډریټ، لیپټ نو غیره نه جوړي. نو الریډي هغه مونږ ته پته ده چې کاربوهایډریټ، پروټین، لیپټ چې دا یو کمپلیکس سټرکچر دی. نو هغه چې دی څه ته کنورټ کوي؟ سمال ته، لکه کاربوهایډریټ چې دا هغه امینو اسید ته کنورټ شي، لیپټ چې دا فیټي اسید ته کنورټ شي وغیره. او سمپل چې دی لارج مونږ فوډ مالیکول خو هغه لارج نو هغه چې د ګرینډینګ وغیره وشي، ډایجیشن وشي، نو هغه څه ته کنورټ شي؟ سمپل ده. او سالوبل ون چې انسالوبلی نو هغه چې هغه څه ته کنورټ شي؟ سالوبل ون ته. نو اوس چې د فردر چې د پارټس دي د ډایجسټیو سیستم. نو د ډایجسټیو سیستم چې د مینلی دوه پارټس دي. اولنی ورته موږ څه وایو؟ الیمنټری کینال ورته موږ وایو. دویم چې د اسوسییټیو ارګنز ویلی شي. نو په الیمنټری کینال چې دا سٹارټ کیږي د ماوث نه او اینډ کیږي په اینس باندې. نو فردر د الیمنټری کینال چې کوم پارټس دي هغه اولنی د ماوث ته، بل د فیرنګس ته، بل د اسوفیګس ته، سټمک ته، سمال انټسټاین، لارج انټسټاین ان اینس. په دې ټولو باندې چې د لږ بریف چې د ډسکشن کوو. نو اولنی چې د ماوث ته، ماوث څه دی؟ اولنی پارټ چې کوم د الیمنټری کینال دی هغه چې ماوث. نو ماوث چې دی د دې فردر پارټ چې دی فوډ په دې مونږ انټیک کوو، په دې کې مونږ د فوډ سلیکشن کوو. او بل ته په دې کې پریزنټ دی، په دې ماوث کې دغه ټیت چې پای باندې مونږ ګرینډینګ کوو. او ټانګ پریزنټ چې پای باندې لوبریکیشن کیږي د خوراک. دلته په دې ماوث کې بل یو ایکسسری ارګن پریزنټ چې هغه ته موږ سلایوري ګلینډ وایو. هغه سلایوا سیکریټ کوي او په سلایوا کې چې د امایلیز انزایم دی او هغه چې د کاربوهایډریټ چې د ډایجیشن کوي. نو اوس فردر چې اوس ماوث موږ خوراک انټیک کو او چې د هغې دغه وشو لوبریکیشن وشو، نو دا خوراک چې دی دا یو بولس باندې کنورټ شي او هغه چې دی دا ټانګ چې دی دا څه ته پوش کې؟ فیرنګس ته. اوس فیرنګس یو داسې پارټ دی د دې ډایجسټیو سیستم چې دا هم دلته په دې ډایجسټیو سیستم کې او هم هلته چې دی په ریسپایریټري سیستم کې دا کامن پارټ دی د دې دواړو. نو په خوراک چې د کوم بولس پام کې چې د هغه د فیرنګس ته راشي، فیرنګس ته چې راشي نو دلته بیا دوه پایپس دي. یو ته مونږ ټریکي وایو، بل ته څه وایو؟ اسوفیګس وایو. نو ټریکي چې ده هغه چې د وایند پایپ ورته مونږ ویلی شو، او اسوفیګس چې دی په هغې باندې خوراک چې دی هغه لاندې سټمک ته راځي. نو اوس خوراک دلته راغی نو دا دوه پایپ چې دی دا دواړه یو ځای دي. نو په دې اوس که د خوراک بچ کول نه چې ټریکي ته لاړ نه شي، د دې لپاره دلته یو دغه پریزنټ چې هغې ته مونږ څه وایو؟ ایفیګلاټس. دا خوراک پروټیکټ کوي چې دا وایند پایپ ته یا ټریکي ته را نه شي. نو د خوراک چې دی هغه لا راشي څه ته؟ اسوفیګس ته. اسوفیګس کې بعد پیریسټالټیک مومنټ په ذریعه باندې راشي سټمک ته. پیریسټالټیک مومنټ هغه مومنټ دی چې په هغې کې د خوراک چې دی هغه په سټمک ته راځي او په څه باندې؟ په یو موشن باندې چې هغې چې دی خوراک دا فرض که دا خوراک پارټیکل دی نو دا به ښکته په دې اسوفیګس کې راځي. نو د دې د کم لفاظ ایریا چې دا کنټریکټ شي او لاندې چې دا هغه ریلیکس شي، دا خوراک داسې لاندې په دې ذریعه باندې راځي. اوس دا ولې په دې پیریسټالټیک مومنټ باندې دا خوراک راځي؟ زموږ په ذهن کې به دا سوال راځي چې دا عام پایپ ول نه، عام په عام مومنټ په ګریویټي مومنټ باندې دا خوراک ولې لاندې نه راځي؟ نو د هغې وجه دا ده چې که مونږ ملا شو نو خوراک چې دی هغه بیا مونږ په ښکته سټمک ته نه تلو. د دې د وجې چې دی الله تعالی چې دی قدرت ته هغه دا پیدا کړی دی چې دا پیریسټالټیک مومنټ پیدا کړی دی. نو د دې په ذریعه که مونږ ملا شو خو خوراک په ذریعه زموږ سټمک ته سره راځي. نو بس بل د دې پارټ دی هغه د سټمک. سټمک ته خوراک راغی. اوس دلته 3 ټایپس آف سیل دي. یو چې د پیرایټل سیل دی، یو چیف سیل دی، او یو چې دی پیرایټل سیل څه چل کوي؟ هغه ایس سی ایل پروډیوس کوي. چیف سیل څه چل کوي؟ هغه پیپسینوجن پروډیوس کوي. او بل چې د میوسین پروډیوسینګ سیل چې هغه میوسین پروډیوس کوي. نو ایس سی ایل چې دلته پروډیوس شي، پیپسینوجن چې دی هغه پروډیوس کړي چې شي چیف سیل. نو دا پیپسینوجن چې دا انیکټیو فارم دی، نو دا چې د اکټیو ته کنورټ کیږي نو دا پیپسین چې دا هغه اکټیو دی دې ته به کنورټ کول غواړي. نو د دې لپاره ایس سی ایل چې دی هغه ریکوایرډ دی دا پیپسینوجن څه ته کنورټ کړي؟ پیپسین ته کنورټ کړي.
بل میوکس چې دی هغه میوکس لري د دې سټمک نه غیر چاپیره هغه د سره پاره دغه فنکشن دا نه چې دا سټمک د لر چې د ډیسټرکشن نه چې د ایسل د وجې د اسیډیک میډیم د وجې د ډیسټرکشن نه بچ کین د دې لپاره دلته صحیح پریزنټي میوکس لیر پریزنټي نو دلته چې په سټمک کې چې دا جی شیپ سټرکچر دی په دې کې چې د خوراک چې 3-4 هاور د لپاره سٹور کیږي او پارشل ډایجیشن چې هغه هم په دې سټمک کې کیږي بس بل چې خوراک کله د هغې کې ډایجیشن وشو بولس راغی د هغې ډایجیشن وشو نو دا څه ته کنورټ شي دا خوراک دې ته موږ اوس بیا وایو کیم چې دی هغه څه ته راشي سمال انټسټاین ته چې دی هغه راشي خوراک نو سمال انټسټاین بیا 3 پارټي یو د ډیوډینم بل د جیجینم او بل څه دی ایلیم ډیوډینم چې دی دا په دې کې 3 ټایپس جوس پروډوس کیږي یو پینکریاټیک جوس یو انټسټاینل جوس او بل چې بایل چې دا پروډوس کوي لیور سره یو ارګن یو ګلینډ پریزنټ چې هغه ته موږ سوایو ګال بلیډر هغه پاږي سٹور کیږي نو کله چې خوراک دلته د سمال انټسټاین ته راشي نو ګال بلیډر چې هغه بایل چې هغه سیکریټ کی او دغه چې پینکریاټیک جوس کې راځي ایمایلیز راځي لایفیز راځي ایمایلیز چې هغه د کاربوهایډریټ دغه کوي بریک ډاون کوي او لایفیز چې د لیپټ کوي او بل چې د ټریپسین چې هغه د پروټین چې هغه بریک ډاون کوي نو خوراک کله دلته د دې بریک ډاون وشي نو دا خوراک چې دا بل پارت ته لاړ شي جیجینم ته چې دغلته چې تقریبا دغه ریسټینګ پارت ته د سمال انټسټاین د هغې نه بیا لاړ شي څه ته ایلیم ته ایلیم کې چې دی اوس د هغې کې دی ویلای پرزنټي ویلای چې دا سرفیس ایریا چې هغه سیوا کوي د ډایجیشن دپاره او هلته چې دی ابزارپشن وشي په هغې کې څه پرزنټي په ویلای کې هلته څه دی په ایلیم کې چې پرزنټي هغلته کیپیلریز پریزنټي او لیکټیل چې دی هغه ګلینډ پریزنټي صحیح ده نو خوراک چې دی هغه دلته لږ ډېر ابزارپشن وشي د هغې نه بیا چې دی هغه څه ته موف شي هغه لارج انټسټاین ته موف شي نو لارج انټسټاین چې د هغې بیا 3 پارټس دي یو چې د هغې ته موږ کولون وایو بل ته موږ سیکم وایو او بل ته چې دی ریکټم وایو نو کولون کې چې دی هغې کې هلته ډایجیشن وشي مینلی نه کولون کې چې دلته چې دی ابزارپشن وشي او بیا چې دی سیکم ته راشي او سیکم کې چې دی دلته په کولون کې اصل کې د فلویډ چې دی هغه ابزارپشن کېږي د هغې نه بیا خوراک چې دی کم ویسټ مټیریل چې دی سیکم ته راشي د سیکم نه چې دی بیا ریکټم ته راشي دلته سټور شي او دلته چې دی بیا د انس په ذریعه باندې چې دی هغه د باډي نه آوټ شي That's all about digestive system. په next lecture کې به ان شاء الله موږ ریسپیریټری سیستم وایو تاسو ټول زموږ سره اوسئ. Thank you.